لخورا تل خورا ډیر خورا ګن ډیر خورا لخورا تل خورا همدا جمله می په انګریزي ژبه کې د یو ملګری په شرط باندې ولیدله پاګې باندې لیکلی چې لیس از د نیو مور اګه تحقیق می وړاندې کو چې را د دې څه مطلب راځي مختلف ډایمنشنز داغه بیا مخه تراله او هغه عمر سره خپل معلومات شریک کړه چې سادهګي په ژوند کې دا ډېر لوی نعمت دی او چې څومره تا سره سیزونه کم وي ستا په ژوند کې نو دومره به ستا ژوند په قرار وي دومره ستا ژوند به ښه تیریږي لکه مونږ خو دا کوشش وي که نه چې ما سره دې اوزار ډېر وي ما سره دې سیزونه ډېر وي ما سره دې معلومات ها ډېر وي ریسرچرز دي کم چا په دې باندې تحقیق کړی دي هغوی دا وایي چې ستا په ژوند کې تا سره څومره سیزونه کم وي دومره به ستا ژوند دا په قلارۍ باندې تیریږي او بله دا چې ستا څه دي نو خپل ژوند په هغه پیرامیټرس کې په هغه چوکاټ کې دننه تیروه مونږ سره داسې کې یو بله المیه کیږي زمونږ اکثر وخت ناسته پاسته د داسې خلکو سره شي چې زمونږ وي بېوسي زمونږ دومره څه نه وي او په دغه بېوسۍ کې بیا ناسته پاسته د داسې خلکو سره کیږي د هغه د ژوند د تیرولو چې کوم انداز دی دا لږ د متوسط طبقې نه اډوانس وي نو کله چې د هغې سره یکدم څوک ناسته پاسته شروع کړي بیا دته خپل کور کې په کټ کې ناسته دا پې بده لګي دته مخامخ چې کوم پکې لګېدلې دی دا ولا اوا ورکوي دا پې بد لګي نو د دې خبرې غرض دا دی چې ستاسو څه دي د دې چوکاټ دننه خپل ژوند تیروي د نورو چې څه دي هغې ته مه زیرېږئ د نورو سره چې څه معلومات ده هغې ته مه زیرېږئ نو ځکه په دغه جمله کې ډېر لوی دننه مفهوم پروت دی چې لیس از د نیو مور ستا چې کوم خپل چوپال دی په هغې کې به تا ته سکون هله ملاویږي کله چې ته په هغې کې شکر وباسې او ته د ډیرو څه دپاره ارمانجن نه شې ډیر څه هغه ونه کې د هغې ارمان ونه کې نو دغه یو څو خبرې چې د دې جملې ګیر چاپیر مې وکتې ما چې زه یې د خپلو ملګرو سره شریک کړم چې مونږ او تاسو د ډیر څه دپاره څومره کوششونه کوو چې ما سره دې مال ډیر ما سره دې مثا ډیره او حقیقت او د ژوند ښکلا دا په لږ څه کې ده ډیره زیاته مینه او احترام والسلام.